السلام علیکم ملګرو. سامان را سره راغلی، سامان چیک کې صحیح شو. جازونه راغلي دي، جازونه مونږ دې باندې ویډیوګانې ورکړي دي صحیح شو. خو سره نن د ټول سامان خیم چې مونږ سره کوم سامان دي صحیح شو. دا جاز دی فایټر جیټ چې ورته سره 65 ریال باندې صحیح ده. دا بیا ګاډي دي، دا چې کوم په 50 ریال باندې مونږ په ټیک ټاک باندې ویډیو راځي پرتی دي صحیح شو. چې کوم څو کفانه ګورو راغلی چې کوم ټیک ټاک ته زموږ چینل ته صحیح شو. دا ګاډي دی سنسر والا ګاډي دی په 100 ریال باندې صحیح شو. دا ایکسیویټر په 100 ریال باندې وړوکی پکې راغلی، وړوکی په سره 65 ریال باندې صحیح شو. دا ګاډي چې کنده په 45 روپے دی، دا په 45 روپے دی. جاز په 90 ریال باندې دی صحیح شو. دا رنوے والا جاز دی او صرف په 65 ریال باندې صحیح شو. 65 ریال باندې مطلب دا بیګی دا نور کیلو نه دا موږ ټول په ټیک ټاک باندې ورکړل دي. زموږ چې کوم چینل ته وزټ کول شي، کو څوک یو کس دې ډیمو کتل غواړي نه زموږ چینل ته وزټ کول شي. او باقي چې کنده په سکرین باندې نمبر منشن شوی دی زموږ د دکانو، نو واتساپ باندې رابطه کول شي. زموږ دکان چې کنده په ریاض کې پتا کی په یمنی مارکیټ په لومبه کا بغل چې راځي آی کې 16 نمبر دکان دی او سکرین باندې واتساپ نمبر منشن شوی دی، رابطه کول شي. والسلام.